او غزل دی چې بیخي یو ناشنا غونتې تفسیر دی چې راځي بیخي یو ناشنا غونتې تفسیر دی چې راځي په خوب کې مې نیمګړ شان تصویر دی چې راځي او شعر دی چې مالک ہے کوتک پلاس پتلوتلو کې زړه ریبي مالک ہے کوتک پلاس پتلوتلو کې زړه ریبي د ګړو د رمو یو لوی بهیر دی چې راځي او بل شعر دی چې خورې زنځیرې زلفې چې یې وینې مه بوږنېږم خورې زنځیرې زلفې چې یې وینې مه بوږنېږم په خیال کې مې له ځانه تو زنځیر دی چې راځي او غریزه علاقه د یو حسین منظر دی غریزه علاقه د یو حسین منظر دی زړه وړونکی یو ماحول جنت نظیر دی چې راځي او هیواد ته مې کاش که د خندان غازی راشي هیواد ته مې کاش که د خندان غازی راشي غوږونو کې مې یو اواز د ویر دی چې راځي او ورځمه چې بسم الله ترې د امن تعویض راوړم ورځمه چې بسم الله ته د امن تعویض راوړم دی پورې چم کې نن سبا یو پیر دی چې راځي دا غزل یو څو شعرونه په ترنم کې د ملګرو په فرمایش باندې تنګېږي بیا نه ما د خپل زړګي د کلي خان کمړو منا ځان مې جانان ما د ځان کمړو منا ما د خپل زړګي د کلي خان کمړو منا ځان مې جانان ما د ځان کمړو منا ځان مې جانان ما د ځان کمړو منا زخو لیونی یم بل سپر لیونی نکړې زخو لیونی یم بل سپر لیونی نکې خال د اننګي د سروران کمړو منا ځان مې جانان ما د ځان کمړو منا مننه جی تا د خپل لاس نه لول غرزول دې تا د خپل لاس نه لول غرزول دې راشه اوس کندر زړه مې ودان کمړو منا ځان مې جانان ما د ځان کمړو منا ما د خپل زړګي د کلي خان کمړو منا ځان مې جانان ما د ځان کمړو منا مننه جی سامي ډوبوي وار مې خطای چې خاموش وي سامي ډوبوي وار مې خطای چې خاموش وي او خاند مه پلټول پلړ ځان کمړو منا ځان مې جانان ما د ځان کمړو منا مننه جی کوپر وروي چې یو خوا بل خوا تکات کوي کوپر وروي چې یو خوا بل خوا تکات کوي یار دا نظر دې مسلمان کمړو منا ځان مې جانان ما د ځان کمړو منا خیر دی بیائی اولا پکانو کدے خوخ نشو خیر دی بیائی تولا پکانو کدے خوخ نشو یو زل جانان رازی امان کمڑو منا ځان مې جانان ما د ځان کمړو منا ما د خپل زړګي د کلي خان کمړو منا ځان مې جانان ما د ځان کمړو منا